یواری بیا شراغلاس خبرونه بندار لا نجیبی سرم هر زمان سر زمان ملمان ناستی اگه سر بخبر تا ادامه تو پس کجا پس نجیب جان سلام علیکم چی شده؟ ماده بیرو برف زیاد خوردیم خدا روسی باش چشم مجور کنم اینجا ما یک نفر دو نفر میبینم. چی؟ یک نفر دو نفر میبینم. نه دو نفر هستن یک نفر. دو نفر چی میکنه؟ دوست یک قسم. ما یلدا را فکر کنم. یلدا جان سلام علیکم. سلام علیکم خوب هستی نخاطر جان جان شما یک نفر هستین. نزدیک بینم. خانم برادر خودت کی بود؟ شوخک و خودت یک رقم بودین؟ امکان نداره تو بیا ما یک دفعه تا دست بزنم میشه بهت کاکا جان بسم الله الله ایست اون دیگه سایه سجده بودش نمیزنم نیست الله خب چرا خنک خوردی حالا چی هست چرا؟ ما را دیده زیر تاثیر رفته زیر تاثیر مصیر نیست مرا بابا جانم پشته بچهای فیلم دیده بچهای فیلم نان خشک روان کرد دبیرو یک کلوله برف خوردم از چشم ما درد گرفت مکتت کار دارم تو باش مکتت کار دارم اول مکت مهمانا یک بازی دارم مورا بازی من بازی میکنیم الله شکر کجا نه بازی نه این بازی نیست خواهی چی؟ هر بازی هلا شکر کجا وی اون راستی رقص بود ببس خیبر فرقم نبود برف تو باش تو بیبی خوب بازی ای بازی را باز ما خودتم بازی میکنیم خب خب این میوزیک میشنم ما از پیش خود سوالا میکنیم با مورد خود اجمل جان اجمل جان میشنوی؟ یکم ذره صحیح شد؟ نه ایره سیبان صدا اسکو در جانش نزنی سیبان در گوشت صحیح شد؟ اوکی کدام مویار چی رقم مویار خوش دارد دراز یا کوتاه؟ مویای متوسط خب صحیح است اوکی صحیح است و کدام غذا را خوش داره غذا آشک این بخشید من خیالم سوال کردی خیلی شوله اوکی کدام بازی را خوش داره فوتبال اوکی و کدام پلیر بازیکن خوش داره از بازیکن‌های خارجی فوتبال هر کدامش باشن لیونل مسی الله به شک تصویل عربی ما یک عادت داشتیم دختر فیلم کدام خوش داره هندی افغانی هندی هندی نگویم هندی کاترینا کیف خوب آواز خون افغانستان نها کاکر هلای افغانستان زنده باد زنده باد سلامت کاکر افغانی است من خبر نداشتم نداشتی خبر نه خیری است افغانی است نه جدی میگی خودت میگی نه خب ما از زبان تو شنیدم میاله نه ما گفتم کدام افغانی آواز خون خوش داره افغانی را بگویم افغانی گفت دیگه صحیح نه آلیس نه حالا خب من هندی صحیح اوکی یک دفعه این میوزیکش پس برش پلی کنم که خب صحیح این میره صحیح با اوکی ما چیزی نمیشنم خب صحیح جنگ نکن چیک نزن خب کدام آهنگ خوش داره کدام آهنگ خوش داره آهنگ سرودی ملی ده وطن نیست که تو افتخار ما رو میگی اوکی بله دن شما عالی میتونین چقدر غیبت شده باشه سلام آنی؟ بشنو عالی اتو هست که از شما پرسان میکنم زود جواب بدین خب چی رقم مویا را خوش دارین دراز یا کوتاه نخود طرف من نکنه انداختی یس اوکی متوسط خب ببخش خودش سوال کرد نخود مویکنکش کن شیبا مویکنک نه خیرت باز نمیکنه خب کدام غذا کدام غذا را خوش داری من تو اوکی کدام بازی را خوش داری فوتبال
اوکی کدام بازیکن خوش داری؟ لیونل مسی. بس کسی ولی یک سرش. خب کدام دختر فیلم خوش داری از هند؟ از هند. یاسمین یارمل. دیپیکا. سعید کدام آوازخوان اناس افغانی رو خوش داری؟ از افغانستان. بانو آریانا سعید. بانو آریانا سعید. مگم شما گفته بودین که نیها ککر؟ خب از افغانستان گفتی؟ میگم افغانی من از هند گفتم. خود چی را گفتی؟ از این نیها کاکر است. خونی چی را گفتی؟ آوازخوان هند گفتم. نه برای ما دو نفر هستیم. نیها کاکر ما آریانا سعید است. میبخشید قبول داریم که افتخار میکنیم از نیها کاکر بالاتر است. بله نو داوت. خب آلی شما مگم آلی زود وقت کم است مقابل سخت است. یک دقیقه موبایل غریبی مثلا زوم شکست است. موبایل روشن شده یا نه؟ شده نشنوه. ایره بگیرین. بگی. خب زود جواب میدین. خب میشنوینی؟ اوکی میگم. خب این کدام فیلم خوش دارم؟ فیلم دلواله. خب اوکی و بچی فیلم کدام خوش دارم؟ سونیل شیتی. اوکی آوازخوان ای خودش کدام آوازخوان خوش داره؟ ده افغانی یا هندی؟ ده افغانی. افغانی فراد دریا. اوکی خب نخود جان گوشاش محکم بگی که تو نشه گفت مرا بکنم. خب و خودش کدام بازیکن خوش داره؟ کریستیان رونالدو. اوکی دستت در گوشت خوب قایم میگی خواه؟ چی ده؟ غذا شعله. کدام رنگ خوش داره؟ رنگ در جیب خود چیزی را که مانده زیاده رفت. خب سعیست. اوکی دیگه بیا به این طرف بیا. آفرین شعیب جان. خب کدام فیلم خوش داری؟ کدام فیلم خوش دارم؟ هندی افغانی هندی. زود وقت کم است. فیلم پدماوتی. کدام بچه فیلم خوش داری؟ کدام بچه فیلم خوش دارم؟ سلمان. اوکی گر کدام آوازخوان افغانی را خوش داری مگم در بچه های آدم مردم؟ افغانی احمد ظاهری. ما بالا اندیش هستم. خب کدام بازیکن خوش داری؟ شماره یک رونالدو. اوکی گود. اوکی کدام غذا را خوش داری؟ کدام غذا را خوش دارم؟ اجمالی طرف سعی کن. ایشی شیکو. وقت خلاص. یک دو. لوبیا. این به ایمانا نیست که دوگانه سند یکی دیگه میفهم فهمیدین شما نبودن زوقای پنهان از این کاملا پنهان کرده بود کلی زوقای یعنی چیزایی بود که در اوایل شما یکی دیگه از موی کنک کنین ما بریم بریک میگیریم. تشکر از اینکه آمدی اجمل جان شعیب جان بسیار خوشم از دیدنتان. تشکر بخیر باشین. خود جان مجا باش ما میاییم سعید. اوکی تشکر از اینکه آمدین بخیر باشین. دم وقت ببیر ترازو.
یو ور بیا شراغ لاس خپرونه بنډال نجبې سره که ستاسو اجازه زه به د فیسبوک خواته ولاړ شم. و ناصر رحیمی لیکلی سلام نجیبه جان قند خوب هستین. یک سلام خاص خدمت یلدا جان و با شما تمام عزیزان و علیکم سلام. بیا توبه بهزاد گفته سلام نجیبه جان قند دختر با استعداد و همچنان مقبول. امید صحت سلامت باشین. همیشه برنامه‌های زیبایتان تماشا میکنیم. مادر جانم سلام میرسانه. زیاد دوست داره. تشکر مادر جان. سلام ما به مادر جان برسانین. باز هم امید ساده سلامونه و نیکی هیری نجیبه جان تا یلدا جان تا استاد و همکارانو ته او ملمت هم سلامونه وړاندې کوم. نجیبه جان ستاسو خپرونه واقعا په زړه پورې ده. شخصا زه همیشه ګورم او هیله لرم چې وخت نور هم وګد ښه وغځوئ. البته 2 ساعته شي یا 1.5 ساعت شي نور به هم خوند وکړي. سادات جانه د ننګرهار نه نور څنګه جوړي. زموږ نفس په دې 1 ساعت باندې راوخته. ته وایې چې 2 ساعته یې کو. د دې خپرونې نس ټکول ډېر سخت کار دی. صحیح ده. او نس سره راپویا شو چې ولاړه شم د یلدا جانې خواته چې یلدا جان هم نن موږ ته خورا تا کجا رسیده یلدا جان آشپزی خودتان؟ کمکش سرخ شد کشیدم کم دیگهش انداختیم سرخ شد. بعد از اینکه سرخ شد مساله رو مندازم سیره مندازم مرچ باز پیاز دریش مندازم. کم تف میتونم آماده میشه. چقدر خوب. او از ما خپل خبرو ته دغه سیغاړی کې یلدا جان هم یک بشکک شیر جور کو. یک بشکک شیر که از همی 4 صبح یکام 13 کلپ رفتیم تمرین دادیم تا اینم یاده پای در پایم نمانده. بخیر 13 کلپ به نزاکت ملمه سره. بیبی جان پلیز. سلام منده نباشیم. ساز خوب هستید؟ خوب هستیم تکلت تا چطور است کارمون؟ جور است خوب هستی؟ سپورتمن هم هستی؟ کامو تو بسیار خوب. رفتم خیلی نجیبه واره نجیبه زیر کالای 6-7 دانه جاکت هم میپوشه که باشه یک ذره تو قوی بچه کاواری معلوم شوه. باز جیم که میره در منزل 2 سورم در لفت بالا میشه. استاد ما خیلی رشته را کار کردیم. کدام رشته کار؟ خیلی رشته را کار کردیم. مثلا ما بادی بیلدر کار کردیم. دیگه پالوانی خو هستم. زیبایی اندامم کار کردیم. پالوانی یک دفعه این قضیه چیز نه که جمع کردن نتونیم. این پالوانی را شما کردین؟ پالوانی را یاد دارین؟ تو اصلا به می ورزش میفهمی؟ پالوانی اول که آمدم دمی سر سیج می ضرب میل نیدی. اینمی از پالواناست. این ضربی میل خود نیستن؟ ضربی میل کتی بیت کرد دیگه. چی رقمی خو بیت دقیق کریکت میشه. میفهمی کریکت کی؟ ما 48 سال پیش پالوانی که میکردم این دنبل ما بود. کریکت خو 5 سال میشه برآمده. چند سال گفتی؟ 48 سال پیش. خودی چند سال هستی؟ ما 24 ساله. ای تو چی میگی؟ بیخی کنفیوز و چرتی ساختیم. همی زندگی افغانستانه ما مثل زندانای ایران واره شب و روز حساب گرفتیم. دبل حساب گرفتیم. بسیار خوب. امکان داره. خوب. استاد خوب. پالوانی کردی کی کردی؟ رستم افغانستان میشناسی؟ نه. استاد فضلو مشهور به پوده. ما شاگرد از اوستم. شاگرد استاد فضلو پوده هستم. در زمانهای ما که بود پالوان احمد جان بود. دیگه خلیفه ابراهیم بود. یک ذره فکرها چی شده دیگه شام پالوان نظام بود. صدیق زرگر بود. کل از مرا مشناخت. خدا بخششان که مرد مرا کس نشناخت. والا یلدا جان امروز خودش چی هسته؟ نقلم نوشته کرده ده سکریپتش هم از یادش رفتم. امروز خودش جرمانه هسته. I'll be back. این دایلاگ از ما بود خودت گفتی برو.
استاد باز دیروز بچه گفته بودم میره که چی کردی برو ما موږ چې سیریل کې ډراما کې کار کوو که نه زموږ لپاره مشکل کار دی چې خپل ډایلاګز چې هغه یاد وساتو که نه او زه په هغې کې ډېره تکړه یم زه داسې سکرپټ یادوم او داسې ډایلاګ به راته یاد وو که نه نو دا زموږ همکار لږ ډېره سکرپټ څه ورته وایي چې ګډوډ شوی ښه بېرته دې خبرې ته راځم چې دمې ته تلو د هغې نه مخکې ما غوښتل چې تاسو نه پوښتنه وکړم د پروټین په حواله سره نو که تاسو دا راته ووایئ چې پروټین خوړل څومره فایده لري او دا ضروري ده که نه چې موږ پروټین شیک وخورو که نه موږ د خوراک چې کوم شیان دي کوم کې چې پروټین یې لکه هګۍ کیلې دي دا هم کولی شي چې زموږ د بدن پروټین پوره کړي ورزش د باډي بیلډینګ یا فټنس په دوه کټګورۍ باندې زه تاسو ته تشریحات درکوم یو دا دی چې نارمل یو څوک غواړي ورزش کې په خاطر د صحت و سلامتي یو هغه ورزشکاران دي چې په خاطر د مسابقاتو آمادګي نیسي او هغوی د مختلفو ویټامینونو نه او سپلیمنټ او پروټینونو نه استفاده کوي نو که چیرې یو ورزشکار یا یو ځوان په نارمل ډول غواړي چې هغه ورزش وکړي او صرف په خاطر د صحتمندۍ یا په خاطر د وزن کمولو یا د وزن اوچتولو نو په اوله مرحله کې باید دا د خپل د کلب ترینر سره مشوره وکړي ولې چې که چیرې اوس موږ د مطبوعاتو د میډیا او د تلویزیون د لارې نه د پروټینو د سپلیمنټو په مورد باندې معلومات ورکو نو کیدای شي چې بعضې پروټینونه دي چې د چاغو خلکو دپاره ضرور نه دي د ډنګرو خلکو دپاره بیل پروټینو سپلیمنټ دي او د چاغو خلکو دپاره بیل دي برنامه یې هم ورزشي په همدې ترتیب سره یعنې د ځان نه سرپخوده چې څنګه موږ وایو چې دوا نه دي خوړل پکار نو داسې سپلیمنټس چې کوم دي دا هم په خپل سر نه دي خوړل پکار بله دغه کم ورزشکاران چې اوس ځي کلبونو ته یا کمې مغازې جوړې شوي دي د بوش بازار په نامه باندې یا په ښار کې دغه کم د پروټینونو د سپلیمنټو مغازې جوړې شوي په خاطر د بزنس او تجارت او یو تعداد ځوانان تشویق کوي چې د پروټینونو نه استفاده وکړي نو هغه موږ همیشه د مطبوعاتو د لارې نه ویلي دي چې ځوانان باید د خپل ترینر د نظر لاندې خپل ځان ته په کتو باندې ټرینر به د هغې ته ټرینر به هغې ته وایي او هغه به بیا د هغه شي نه استفاده کوي نو باید د بازار یا د بوش بازار یا هغه پروټین چې نقلي هم ډېر پکې دي نو د هغې نه استفاده ونیسي صحیح ده بېرته چې راغلو د فټنس په حواله به هم خبرې کوو دا واخله موږ سره دمه واخلئ I'll be back. یو وارې بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او اوس هم زما د یو ګیم یا بازي خواته یا هغه پوښتنې چې زما لپاره زه ډېره پرې ډارېږم یا زه دا یم چې زما لپاره لږه سخته وي نو هغې دپاره ما یو بازي جوړه کړې ده نو ما ویلې چې زه به هغه سوالونه کوم او که تاسو ځواب ووایي نو تاسو به تم اپ او که نه نو ډاون صحیح ده صحیح ده راځئ له خیره سره دا پارلیمان د موجوده حکومت په خوښه جوړ شوی د افغانستان امن په خپله د افغانانو په لاس کې ده په افغانستان کې جنگ او سیاست د مذهب په نوم روان دی د افغانانو لویه کمزوري تعصب دی ښه آیا پدرام په راتلونکي انتخاباتو کې بریالی ده ریاست جمهوري ته ښه شو سو چې لالی حمیدزی او ظاهر قدیر په پارلمان کې نشته دا ډېر ښه کار شوی
دا د خلکو انتخاب چې نه دی ورکړی نو په دې معنا چې خلکو نه ده غوښتی. نو ستاسو ځواب به څه وي؟ تمام ما خو چون زه دغه معکلم نو ما ورته رایه نه ده ورکړې خپل ولایت کې درلود یعنې چې دا علامه دی چې دوی ناکامه شوي دا نه چې ښه بس ځکه چې قضاوت خلکو پر نه زه یم چې تاسو څه وایي چې ښه شوي که بد شوي ستاسو یعنې ښه که بد داسې وایم دې کې نه غواړم تبصره وکړم. ښه صحیح ده. د شهید ډاکټر نجیب او د ډاکټر اشرف غني صاحب سیاست یو رنګ دی؟ زه فکر کوم چې دواړه له عین مرحلې نه تېرېږي. نو thumbs up or down څنګه وکړو؟ نه مطلب مې دا ده چې هغه وخت هم داسې یو حالت و چې د وخت رئیس جمهور غوښتلو چې د سولې پروګرام مخکې کړي او هغه څوک چې د دولت مخالف و نو هغه د یو پروګرام له لارې نه راشي او انتقال د قدرت وشي په انتخابات کې ګډون وکړي او فعلي حکومت یو تقریبا عین موقف کې قرار لري. نو اوس څه وایي؟ نو مطلب دا ده چې وضعیت تقریبا بله هغه وخت هم په چوکۍ جنګ و سید یې ویلي چې زه کینم قدرت من شمه بل ویلي زم نو اوس هم تقریبا سیاسي اختلاف موږ بیخي په نظامي اختلاف بدل کړی و که نه او نو دا رقم نو باید مبارزه په سیاست کې وشي نه داسې په جنګ کې. ښه ډېر ښه. هغه ډالر چې د افغانستان د ودانولو لپاره راغلي وو ځینې افغانانو د وطن پر ځای خپل شخصي ژوندونه پرې جوړ کړل. بله کوم یو دا راځي اوکې صحیح ده. دشمن په سیاست کې وهل پکار دي که په جار ورسره د جنګ اعلان کول پکار دي؟ انټرنیشنل یعنی سوال تکراروئ. دشمن په سیاست کې وهل پکار دي که په جار ورسره د جنګ اعلان کول پکار دي؟ یعنی جنګ وکړو که سیاست باید وشي سره خبرې اترې سره وشي. صحیح. موږ نن هم د افغانستان په سیاست کې ډېر سیاسي رهبران لرو چې افغانستان یې څو وارې خرڅ کړی. بله لرو. درکته ده. ښه. په مور همیشه زوی ګرانی په میندو باندې فکر نه کوم. زه فکر کوم چې زوی لور دواړه ګران وي اما شاید خو مور ته زوی ډېر ګران نه اصلا هغه تمایل د زامنو کله چې غټ شي مور ته زیاته روي. زه ښه د همیشه دغه مخالف جنس مسله ده. لورګانو ته همیشه پلار زیات ګران وي او زامنو ته خپل هر یو احساس کې چې هغوی ته هغه دي. تاسو څنګه خپله؟ ما باندې پلار ډېر زیات ګران. صحیح ده. او خپله تاسو په ماشومانو کې لور ځکه چې نازول یم ده عمره چې ما خپل لور نازولې زما خپل زامن نه دي ځکه چې کله چې زما لور پیدا شوله نو تقریبا د دې ټولې سالګرې ډېر لوی ونیول شولې او یو لوی محفل جوړ شو د اته د دې نوم کېښودل په خاطر زموږ لپاره مې ډېر ساده محفل و. یعنې موږ خپله موږ یو ورور لرو اصلا ما څلورم ماشوم فکر کوو که دا لور شي نو زما به دوه لورګانې وي. نو زه فکر کوم دا د خدای دی باید هر مور او پلار کوشش وکړي چې سالم اولاد ولري. دا د الله په لاس کې دی او بل دا غواړم چې ستاسو پروګرام لارې نه ووایم ځکه چې افغانستان کې ډېرې مېرمنې دي په لاکهاو مېرمنې دي چې هغه په ستا د ژوند ملګري دوهم واده کړی فکر کوي چې دا د مېرمنې په لاس کې ده چې زوی وزېږي او که لور دنیا ته راوړي. دی باید پوه شي چې ښځه په دې کې هېڅ ډول رول نه لري که لري خپله نارینه یې لري ځکه چې د مختلف کروموزومه دي د مېرمنو دواړه یو شان ته. نو باید ووایم چې افغاني کورنۍ باید باندې پوه شي چې لور او زوی دواړه د خدای پاک لوی نعمت او رحمت دی. د سالم اولاد باید غوښتنه وکړو همیشه دعا وکړو چې ویې لرو خو باید دوهم واده په دې چې زما مېرمن زوی نه لري مه کوئ ځکه چې د هغې په لاس کې نه دی. دا وارې یعنې په دې پارلیمنټ کې ډېر وطن دوسته او با ایمانه وکیلان لرو. دا اوس چې نوی پارلیمنټ دپاره وکیلان کامیاب چې را روان دي دا ټول ډېر وطن دوسته امیدوار یم چې ځکه چې تر اوسه پورې نه پوهېږم کله چې دوی عملا په اصطلاح پارلمان ته داخله شي وروسته به د دوی کړنې معلومې شي چې دوی څومره ملي ګټو ته ژمن دي او که شخصي ګټو ته. دا به وخت فیصله وکړي. وخت به فیصله وکړي. زه خو تاسو دا وایئ چې فعلا چې دوی کامیابه شوي تاسو وایئ چې امیدوار یم موږ باید او موږ وایو چې امید ژوند په امید خوړل کیږي او همیشه د ښو امید پکار دی
بس دا فکر کوم امیدوار یم چې دغه ټول غلطیانې شوي په د 2 دورې پارلمان کې د ورڅخه یو ښه مثبت درس اخیستی او خپل کړنو کې ډېر دقیق اوسېږي. ډېر ښه. پوښتنه کوم او دا مې چیرته د غوږ نشي تیر شوي نو څومره ښه بنډار روان دی نو که په دې کې تاسو دا موږ ته ډېره زیاته واضح کړي او ډېر خلک چې دا خبرې تیتایی یا وایي نو هغې ځواب باید کلیر شي. ډېر خلک دا وایي چې کړوخیل چې دا هغه خالي د پښتو سیاست کوي یا پښتو ته یې کوي پښتنو ته یې کوي نو دې خبرې ځواب کې تاسو څه وایاست؟ متاسفه یم ځکه چې زیات کسان چې زه د افغانستان سیاست کوم زه افغان یم او ما لپاره افغانستان مهمه ده او هر افغان زه خپله پښتنه یم اول افغانه یم زما هغه وجه مشترک د ټولو افغانانو سره دا چې موږ یو افغان یو راته مهمه ده. نو زه به درته ووایم که چیرې زما د پښتو سیاست کولی نو کله چې د شیعه کورنۍ قانون مسله شوله حتی زه د سرحد نه د باندې تهدید په مرګ شومه چې ته خو فقهي مسایلو کې ګوتې وی او تا ولې د قانون بدل که او تا ولې په بین المللي سطح حتی مصاحبه وکړه. زما لپاره هغه یو د بشر د حقونو مسله وه. ښځه بشر ده او حق لري او زه په حیث وکیل زما مسؤلیت و چې د شیعه خویندو لپاره هغه ټول مشکلات چې په قانون کې ځای په ځای شوي هغه باید لرې شوی وای. نو ما ډېر ورته سخته مبارزه وکړه حتی زما په یاده چې زما یو نارینه دوست وکیل همکار راته ویل چې ما فکر نه کړو چې ته به دومره لوی تهدید لاندې زه به خپل ګارد درته درکوم یو څو وخته بدون د ګارده مه ګرځه. نو ما لپاره انسان مهمه ده افغان مهمه ده. زه افغانه یم که هغه پښتون وي که هغه تاجک وي که هغه هزاره وي که هغه ګوجر وي که د هرې طایفې نه وي موږ د ټولو په وړاندې مسؤلیت لرو. او په یاد وساتئ د نن چې خوشبختانه زموږ هغه غیر مسلمان اتباع د مملکت چې هندوان دي د هغو لپاره یو طرحه زما شخصي هم دا وه چې موږ هغه وخت رئیس جمهور ته هم رسولې وه چې باید یوه کرسي دوی ته ورته ورکړل شي ځکه چې هغه د افغانستان ډېر باعزته وګړی دي. راځم او په دې موضوع در سره خبرې کوم د دمه دمه واخلي بیا بېرته راستانه کېږو. یو وارې بیا شراغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره. زموږ موضوع به تاسو ته معلومه وي خو ما دا میلمه چې زما نن کوم راغلی ده که نه دا عظیمي صاحب زما جرمانه هغه دی دا څه ورته قرضدار جرمه دی صحیح ده ښه راغلی دا ښه راغله زه تیار یم جریمې ته مخکې لید شکایت وکړئ صحیح ده که نه سلام تاسو ته نجیبه جان د بنډار خپرونې ټولو قدرمنو او عزتمندو لیدونکو او اوریدونکو ته په لار و بر کې په لار و بر کې او موږ د مې کې دا خبره کړو د ما ته ویلې چې یو موضوع شریکه کړې ده خپل فیسبوک پاڼه باندې تاسو لاړ شئ ډېر مهمه موضوع ده هغه ویل ما ته نجیبې چې کله داسې موضوع چې هغه ټولنې ته ضروري دي باید موږ په هغې خبرې وکړو ضروري ده چې موږ هغې باره کې معلومات ولرو نو بیا خلک شکنځل کوي نو ما ورته ډاکټر صاحب په کیسه کې مه کېږه ما ته وایي چې ته په کیسه کې کېږې ما ورته مې که زه په کیسه کې وایي زه به دلته نه وم ناسته زه به چېرته ناست وم یو انغري ته به ناست وم پزه به مې توره وه یو 5 شپږ ماشومان وو چا به پزه به یې ده څوک به چې چا به سر به بر و زه به هلته ناست وم هغه ځای کې ناست وم دا چې د خلکو خبرو ته غوږ نه نیسم صحیح ده نو ځکه دلته ناست یم او تاسو ویل چې تاسو به چېرته زه به چېرته وم ده ویل زه به چېرته په غر روان وم لرګي به مې رابار کړي بوټي به مې راوړل او بوټي به مې راوړل ښه ډاکټر صاحب نو دغه منفي زموږ چې نن کوم ټاپک دی د دې باره کې زه چې شروع کړي تاسو وړاندې تر ما ډاکټر صاحب سره مصاحبه درلوده هغه د هورمونونو په اړه بحث درلود منفي فکر یو هورمون د اندروفین په نامه په مغز کې ترشح کیږي یعنی که موږ منفي خبرې وکړو منفي برداشت وکړو منفي ووینو منفي
تصور وکړو هغه اندروفین په منفي شکل ترشح کیږي هغه دوه ډوله خاصیت لري یعنی که مثبت اوریدونکي مثبت څه وګورئ مثبت څه وینئ مثبت څه خورئ مثبت څه چا سره ګرځئ هغه په مثبت شکل ترشح کیږي اما که منفي څه وینئ منفي څه خورئ منفي څه وګورئ منفي چا سره ګرځئ هغه په منفي شکل اخلي او یو بل جالب حقیقت په دې اړوند کله چې یو په اصطلاح یو وری ترشح کیږي مثلا تاسو ما معمولا محصلینو ته دا مثال ورکوم کله چې تاسو دروازې ته راځئ تاسو ته د هغه وایي د اسکر چې مثلا یو خبر درته کوي مثلا درته وایي چې دا کالی ته ګوره یا د قورې ته ګوره دا تاسو هغه کوي منفي فکر ده که نه منفي برداشت ده بیا تاسو په دې لاره کې دا ټوله لار کې چې راځئ تر صنفه پورې دا هغه ډېروئ غټوئ بار ورکوئ بیا چې صنف ته راځئ چون په ترش وچپیلې راځئ استاد ته وایي چې استاد اجازه ده دا ترش وچپیلي استاد به ورته وایي چې چېرته وې تر اوسه چې دونه ناوخته راغلی ځکه چې ترش راځي که نه ته یو څه درته وایي بالاخره استاد دا دوه منفي کیږي یعنې کله چې یو منفي ترشح کیږي دوه منفي ترشح کیږي بیا په دغه برخه کې دغه د نیورون د برخې متخصصین وایي چې دا بیا یو بل خاصیت لري یعنې کله چې یو منفي کیږي یو ترشح کیږي بل منفي ترشح کیږي دغه دوه منفي بیا یو ډول هغه کوي په اصطلاح قرابت کوي یعنی جنسي رابطه سره ساتي او له دې نه یو بل منفي فکر رامنځته کیږي مثلا دا په یاد ولرئ په ژوند کې کله چې تاسو یو منفي له احمد نه اورئ دوه منفي له محمود نه اورئ په دریم قدم کې خپله وایي چې رښتیا وایي خو زه به همداسې یم ولې همداسې یم یعنی خپله تاسو بیا دریم منفي تاسو خپله جوړوئ یعنی که دوه منفي تصویرونو ته وګورئ دریم تصویر خپل دا به زه دا وایم چې دا زمونږ خلک دومره منفي دي یعنې که موږ وګورو که نه په خپلې جامې ته وګورو که موږ یو دکان ته ځو کالي اخلو نو که یو شی کالي وګورو یا یو ځای کې شی هر شی چې اخلو نو که موږ ته دا راښکاره که ده که هغه چې ورته چې نه د دې قیمت دومره که دوکاندار په جنګ شي څه ده یعنې موږ په ټولنه کې منفي یا هغه ډېر دی اغېزې ډېرې دي په همدې خاطر ده چې زموږ د روغتیا وزارت وایي چې په افغانستان کې 1.5 میلیون 2 میلیون په ژور خفګان اخته دي په همدې خاطر ده چې زموږ وروستی سروې وایي چې موږ 80% کې ناامیده یو په همدې خاطر دی چې زموږ وروستی سروې وایي چې په دوو افغانانو کې یو ناروغ ده نه څومره ناامیده یو 80% کې ناامیده دي افغانان نو دا خو ټول وایي چې موږ ډېر مسلمانان یو او مسلمانان خو باید د خدای نه ناامیده نه دا ډېر څه ده به صحیح مسلمانان یې حتما لف به یې صحیح لکه لف به صحیح لف به لف نه وي دا به لف وي دا به لف نه وي او دا 80% به لف وي که نه دا به لف وي 10% به لف وي صحیح ده نه زه همیشه خبرې کوم یقین وکړئ دا چې تاسو ما په تلویزیون دومره ګورئ چې داسې خاندم تاسو په دې یقین وکړئ چې زه ډېره زیاته مریض یم تاسو په دې یقین وکړئ چې زه به ډېر زیات تکلیف او مشکلات لرم خو امید د خدای نه پرېږدم زه چې نن په دې وطن کې چې ما سره ډېرې لارې شته چې زه کولی شم چې لاړ شم چې نه ځمه د هغې وجه دا ده چې زه دا امید لرم چې زما وطن به جوړ شي زموږ خلک به جوړ شي او موږ به یو سوکاله ژوند لرو امید مې د خدای نه دی نو که موږ مسلمانانو واقعا نو امید خپل د خدای نه مه پرېږدئ او خدای کله هم تاسو نه ناامیده کوي صحیح ده دمې خواته ځمه دمې نه چې بیا وروستو راغلو بیا له خیره خبرو ته ادامه ورکړو دمه یو وارې بیا شراغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره او زموږ خوندور بنډار روان دی د بریالي صمدي سره او اوس به یو خوندوره روبه زه تاسو سره ولوبم که اجازه مې
او که اجازه نه نو بیا هم زه لوبم نه اجازه دی خو څه نجیبه لکه زوروره ده او په هغه خلکو ډېره زوروره ده چې په چا باندې ګرانې او زه پوهېږم چې زه په تاسو ډېره ما خو ګرانه یم بیخي زوروره یې که نه ځکه چې بیخي ډېره در باندې ګرانه یم او په ما باندې هم داسې او دومره څه یریږم هم تاسو نه سوالونه او دغه لږ ډېر سخت دي دی نه یریږم په خدای باور وکړه تېر ځل هم چې راغلی یعنې ما تا سره خپرونه کې څومره ګزاره وکړه بلکل دا منې که نه دونه ګزاره به زه ما خپلې مور سره کور کې نه کړې بیبیانو کې راشي زویه بیبیانو کې راشي خیر اوسې ښه دلته چې زه به تاسو ته دا څه سندرغاړو نوم اخلم تاسو به د هغه سندرغاړو یوه واسطایي ما ته زمزمه کوئ صحیح دی په دواړو سترګو خدای وکړي چې زه وکولی شم او ما ته پته ده چې دغه چې د کوم نومونه ما ځان سره لیکلي تاسو یې کولی شئ چې زمزمه کې د هغې ډېر خلک وس نه لري که نه دغه وس تاسو دی ښه اول زه غواړم چې ما ته د استاد اولمیر هروا خوشنور درجات بلند نو زه بخښنه غواړم که ما نه څه کمی زیاتی کېږي ځکه چې هغوی خو داسې هنرمندان ول داسې هستیان ول چې زموږ د وطن دپاره د ولس دپاره هغې ډېر په مینه کار کړی او ډېر ښه کار یې کړی نو زه خپل کمزوریان او خپل کم نیمګړتیاوې چې دي ټولو نه بخښنه غواړم که څه استاد اولمیر ستا د قسم وي چې په دغه لار مدام رازه زما ګلفام رازه ستا د قسم وي چې په دغه لار مدام رازه زما ګلفام رازه واه اوس بل چې دی رحیم غمزده رحیم غمزده ویم زما ښکلې جانانه زه چا شمه له تانه ما بشړه له ځانه قربان دې شمه السلام السلام زما ښکلې جانانه زه جا شمه له تانه ما بشړه له ځانه قربان دې شمه السلام السلام ډېر خوږ غږ ښه ایوب استاذ لیونې مینې کړم اشنا د بیابانه سره پرېږدی چې ګرځم لیونې په غرونو لیونې مینې کړم اشنا د بیابانه سره پرېږدی چې ګرځم لیونې په غرونو پرېږدی چې ګرځم لیونې په غرونو یو بل نوم درته اخلمه صحیح ده تنګ شوي خو نه خدای دې وکړي چې اسانه ځکه ډېر خوند ښه ډېر محترم شاولي استاد سلامونه دي ورته تکړه سړی سلامونه د سیند د سپینو شګو نه مې جوړ که یو محل د سیند د سپینو شګو نه مې جوړ که یو محل دې ټول خلق جهان ورته حیران حیران کتل دې ټول خلق جهان ورته حیران حیران کتل ډېر ښایسته ډېر ښایسته او ستاسو په ښایسته غږ کې دا یو ښایسته ټریبیوټ زموږ د ټولو ښایسته سندرغاړو ته او خبرې زه درته یم چې ولې خلک تاسو سره ډېره زیاته مینه کوي ځکه چې موږ ډېر کم سندرغاړي افغانستان کې داسې لرو لکه ستاسو غوندې او خاص کر په پښتو کې موږ ټول چې دي ځکه ستاسو ډېر زیات قدر کوي او شکر چې زموږ ټول لیدونکي اورېدونکي ستاسو په قدر باندې پوهېږي په دې خوشحاله یم خو دا لوبه خو دلته نه ختمېږي هغه وایي که نه اوس ما خو اوس د دې نه ډېر زیات خوند واخیسته مجلس خو پسته نیمه شپو که نه واو که نه پسته نیمه شپو نو زه غواړم چې زه که داسې وکړم چې زه تاسو ته به یو لفظ وایم او د هغې نه به راته یوه ټپه ووایي او که بیا ډېر قابلي لکه د نجیبې به راته دوه ټپې ووایي نه نجیبې ته خو زه پېته رسېږم زه خو تاسو نه خواهش لکه شوخي کوم نو اولنی لفظ چې زه تاسو ته کوم وایم که نه تاسو په ډېر مینه او د ټپو حساب دی ټپې به د خیال محمد استاد د ژوند ورته غواړو صحیح ده هغسې خو نشو خو
د هغه طرف ته د ماغې هغه طرز صحیح ده صحیح ده نو تاسو چې په ډېر وطن یې اولنی لفظ دی وطن وطن زما زما زه د وطن ما ملنګ جان جان وپکې خاپوړي کړي دینا خوند سل کسل زل ژوند راکړي نو وچ د وطن په مینه سل کسل زل مړ شمه بیلتون د خدای یک خدای دې آباد مکړلو په ما دې بن کړل او د ښایسته یار دي دلونه بیلتون د خوار شي که خوار شي زه دې خوار کړم نو چا ظالمانو او درته زه که زه ښودلی یمه سترګې یا سترګې دې تورې یکه تورې پرنجو کنو شونډو له رنګه یا د دنداسې ورکه مینا ډیره زیاته مننه دا یو ساعت داسې تیر شو چې موږ په بیخي پوه نه شو صمدي صاحب کور دی آباد چې راغلی ډیره مننه دا اوس زموږ نننی بنډار د صمدي صاحب سره نو شپه په خیر تل دی افغانستان زنده باد د الله په امان